السلام علیکم مرګرو، زه احمد جان مین یو ځل بیا د ستاسو په خدمت کې د یو نوي غزل سره حاضر یم. امید لرم چې ستاسو به خوښ شي. غزل دی: نن د ازغو په ځای ګلاب راکا، نن د ازغو په ځای ګلاب راکا، ورسره سم د شونډو آب راکا. او کړي چې د جبر په سر لارې جوړې، کړي چې د جبر په سر لارې جوړې، دومره زما مینې له تاب راکا. او پخلو ترسو به درې بار را لېږي، پخلو ترسو به درې بار را لېږي، نن خو په خپله خوله جواب راکا. او یم د جومات او میکدې نه وتې، یم د جومات او میکدې نه وتې، اوس د پاگل را له خطاب راکا. او کډه به واخلم زم به ستا د کلي، کډه به واخلم زم به ستا د کلي، ماله د ټول عمر حساب راکا. او چې پکې نوم د مینې وپېژنم، چې پکې نوم د مینې وپېژنم، مین وي ښکلی شان کتاب راکا. او نن د ازغو په ځای ګلاب راکا، ورسره سم د شونډو آب راکا. یو بل غزل دی: وی ستا د نظره چې پرېوتې یمه، ستا د نظره چې پرېوتې یمه، د بلتانه جال کې انخته یمه، ستا د نظره چې پرېوتې یمه، د بلتانه جال کې انخته یمه. او دومره باور را باندې سله کوي، دومره باور را باندې سله کوي، زه خو باز، زه خو نه باز یم او نه چته یمه. او خلک به په مینه کې مو هر څه وایي، خلک په مینه کې مو هر څه وایي، چېرته زه ستا د مینې وتې یمه. او مقابله به د جهان وکړمه، مقابله به د جهان وکړمه، والله که ستا د یوې لتې یمه. او راشه د ذات پېژنګلو مې وکړه، راشه د ذات پېژنګلو مې وکړه، بچې د باز او که د بتې یمه. راشه د ذات پېژنګلو مې وکړه، بچې د باز او که د بتې یمه. او مینه یار وی رانیوې مې نشي، مینه یار وی رانیوې مې نشي، زه ستا د جالې نه الوتې یمه. او ستا د نظره چې پرېوتې یمه، د بلتانه جال کې انخته یمه. راشه د ذات پېژنګلو مې وکړه، بچې د باز او که د بتې یمه. والسلام. دیکھے